ډېر اهتمام په چمله مندن سورا کې د کبډي یو فائنل میچ سرته ورسېدو چې مشر ملمای سابق ځلی کونسلر امیر سلطان خان وو. د هغوی په ملګرتیا کې د عوامي نېشنل پارټۍ مندن صدر نصیب خان، اے ایس آئی پواد خان، امیر داد خان، عبدالامین، نصیب زادہ، نعیم، شمس الریاض، بشیر خان، اعجاز او امجد موجود وو. فائنل میچ د بونیر او صوابی ترمنځ ولو بیدو او تماشایانو ته خوندونه واغستل. مطابق خبره دا ده چې لکه دا لوبه چې دا زموږ یو روایتي کېل او روایتي لوبه ده او دا چې زهره زما ژوند دی دا هغه وخت نه مونږ واړو مونږ هم دا لوبه کولې دا شان سخی او جالم زیرو دا وغیرہ هم مونږ کولو نو دا زموږ دا هغه وخت نه دا لوبه کیږي او دا زما دوام چې د پښتونخوا په ګډ ګډ کې ټول پښتانه دا لوبه خوښیوم او دا چې کوم دی د دې زدا لوبه دا زموږ ټولې دنیا ته د امن یو پیغام دی چې پښتانه د امن خلک دی او پښتانه جنگ جګړه دشګردي دا نه غواړي نو دا میچ په بونیر والو ګټو او ولګان ډېر زیات خوشاله دي دا زموږ یو روایتي گیم دی او دې له خلک شیدې ډېر زیات په ګڼ تعداد کې راځي او داسې په سورا کې هم دا میچونه کېږي په انډیله کې هم کېږي او زما د نور بونیر ته هم دا درخواست دی نورو کلو ته چې هغې هم دا شان گیم دغه کړي دا گیم هلته هم لږ دغه کړي چې دې دپاره دا خلک شیدې راځي دا ډېر زیات خلک شو یہاں پر ایک یہاں کا ثقافتی کھیل کبڈی مجھے دیکھنے کو موقع ملا. یہ میرے لائف کا پہلا ایک تجربہ تھا جو بڑے دوستانہ ماحول میں صوابی اور بونیر کی ٹیم کے درمیان کھیلا جا رہا تھا. آر ڈی او کی پوری ٹیم اس دوستانہ میچ کو کرانے پہ مبارکباد کے مستحق ہے اور جس طریقے سے ان کا اپنا ایک الگ مقام ہے سماجی اور سیاسی کاموں میں، لیکن یہ جو انہوں نے کبڈی کا کیا ہے یہ ایک اچھی ہیلتھی ایکٹیویٹی ہے جو کہ کھلی جگہ پر ایس او پیز کے تحت جو ہے نا کیا گیا. او دا سنسنی خیز میچ بونیر د یو خوندوري لوبي نه پس په خپل نوم کړو. د میچ په آخر کې یو مختصر تقریب تابعا شوی و چې ورته د آر ډی او ډایرکټر حکیم زاده، نصیب خان او مشر ملما امیر سلطان خان ویناګانې وکړي او د لوبو په اهمیت رڼاګانې واچولې. ګور طرف ته چې شکریا ورکوم ګور چې منولا او د دې ټول کسان شکریا ادا کوم چې په دې نو کوه کې دا لبا چې جوړ کړا او په دې دا کبډ چې دا زمونږ یو په خانه لبا او خانه وکړا چې موږ وړو مو په کوټو باندې چې دا کبډ کوه او په لبا کې دا ډېر زبردست کبډ ځکه دا په دې کې چې دی حضور مسلی وزمی نشي او په دې کې چل ولوم چې ډېر زیات چې دی کیږي او ډېر زبردست لبا دا لبا کتا کا سي پر اسکو په دې زم په علاقو کې کیږي دا راتلو کې نسل په دې لبا چې به قرار وسه د سم چې مشاره نه روانه ده او دا چې دا مخه شو ادم ته مزړې لبی دي او دا نور کرکټ او دا خبرې اوس راوتی دي په هر حال دا زم یو ژړل لبا دا چې دا کای مو ساتل شي زمونږ ساتل لپاره به چې دا ډېر زبردست خبرې سردار بابا په باندې نه ما دا به زیات یو کو دا کتاب قرباني هغه کلی دي دا ګورونه موږ جو کلی دي په کوګا کې جو کړې نه پاتاره کې جو کفار دي کې جو کلی دي زمونږ دا ډېر شکریا دا کو خو په دې ګورون کې سلک کار پاتې دي زستا سو دې میډیا په سیاست دی حکومت دا خپل ایم پی دا دا درخواست کومه چې دا ټکه ټکه کار دی پکې یو لیکین دی پکې جوړ کی او زه زغ خپل طرفه تحصیل مندن له طرفه د ایم پی په دې ګورون کې دا یو بور اعلان کوم چې ان شاء الله تعالی دا پکې ډیر زړه دا بور مونږ به کوو دا به جوړ کړو زه وخت ډیر نه لمه دا وخت نه وخت لري زه نو ټیمونه دوار چې کوم دی په لبه کې هار جی دی خامخا دا به کې خو زه د دوار ټیمانو تدارګرنه ور کوم شکریا دا کوم خلک به کړی دا او زه دې ته درخواست کوم چې همیشه دا چې دبدب جوړوي زګه جلا کشران دا وخت بم نه خرابيږي دا نور لو پرې بم نه کی په دې لبه مسولي خاص کر نوجوانان چې دي او زنانه او نارینه چې دي د دې لپاره د ترقه لپاره کار کوي او زه هم د حکومت مرکزیا په دې کې شامل یم چې نن حالات او وخت زو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کم وایلو چې مرکزی برازی تو سو وہ جو معنی اغلو نہیں راغلی نو دا زمونږ یو کوشش دی چې ان شاء الله دا به مخ ته بیو مونږ بیا هم د دې چې کوم زمونږ سره سپورټ اچین دی چې نو دا غي به مونږ دې ته سپورټ یا کو زمونږ ته یو لیک سپورټ کړي او هغه د سیمه مونږ ته غوښتل دی خو بیا هم دا ټول مرکزیا دا ټول هغه دې د تاسو په تاون باندې دي تاسو تاون نه کړي نو خلک کوم ته نو راغره راتونه واقعیت او راتونه حالات په دغه شوی نه امید. په آخر کې مشر میلمنو په کلاړیانو انعامات تقسیم کړو او په دې موقع د آر ډی او مرستیال ګل واحد او نور مرګری هم موجود وو. د کیمرامین امیر غنی سره سلطان بونیری، بونیر نیوز، سورا مندن بونیر.